السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على نبيه وعبده وعلى آله وصحبه ووفده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله، وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. عزتمند السامعين اوریدونکو وروڼو او خویندو، زمونږ موضوع شروع وه د غوسې باره کې، د غضب باره کې. په دنیا کې چې انسانان ژوند تېروي، زندګي تېروي، نو داسې اوقات راځي چې د انسان کله ناکله غوسه کېږي. داسې وخت په انسان باندې راځي چې د انسان له غوسه ورځي. دغه انسان چې غوسه ورغله، په غوسه باندې دی او په قهر باندې دی، دې سره به دا نور خلک څه تعامل کوي، څه تدابیر به استعمالوي، کومې طریقې به استعمالوي چې دغه غوسهناک انسان غوسه ختمه شي، هغه زوړ حالت ته واپس شي او دارنګه خپله غوسه کنټرول کړي. نو موږ او تاسو به د غوسهناک انسان سره څنګه تعامل کوو؟ اگر چې دا غوسه کول داسې عمل دی چې محمد علیه السلام یو صحابي ته درې ځلې وفرمایل، لا تغضب، غوسه مه کوه، غوسه کېږه مه، ځان کې د غوسې معده مه پیدا کوه، دا ځان ته لرې کړه. او حالانکه یو حدیث کې دام راځي، د الله نبی ورته وفرمایل که چېرته تا د خپله غوسه کنټرول کړه، ولک الجنه، ستا دپاره جنت دی د دې بنده کې. که خپله غوسه دې ونه کړه، نو تا له به الله رب العالمین جنت درکړي. نو کله چې یو انسان هغه غوسه شي، یو غوسه باندې دا باقي خلک به څه کوي؟ دا نور خلک به څه کوي؟ آیا دا نور خلک هم دا غوسه کوي او خپلې جذبې به راښکاره کوي؟ امام ابن جوزي رحمه الله فرمایي، متى تا چې کله خپل ملګری په داسې حالت کې ولیده چې هغه غوسه دی او غوسه د کنټرول نه بهر ده، نو ته څه وکړه؟ ته دې وخت کې دا مه کوه چې دغه انسان راولګېږه، د خوږې ګوتې نه ونیسي، دا کومه ګوتې چې خوږه ده او یا کوم ټکي باندې چې غوسه دی، ته همدغه ټکي ور الفاظ ورته راولې، دغه خبرې ته بار بار دهراوې، نه داسې مه کوه، د خوږې ګوتې نه مه نیسه. ځکه دغه وخت کې د انسان خپل ځان باندې نه دی، دا چې دا غوسه کوي دې ته دا پته نه لګي چې زه دا غوسه کوم، دې کې فایده شته او که نه شته، په دې کې اصلاح د خلکو شته او که نه شته، ځان نه خبر نه دی. نو ته دې وخت کې دا انسان دغه وخت کې مه رانیسه په دې خپلې غلطۍ باندې، په خپله غوسه باندې مه ملامته کوه چې تا ولې غوسه وکړه، تا داسې وکړه، تا داسې وکړه، بدې ردې ورته وایي. نه، ته خپل ځان کنټرول کړه او دغه انسان ته نرمې خبرې وکړه، مینه محبت ورسره وکړه. ځکه دا غوسهناک انسان په دې وخت کې او په دې حال کې دا په ځان باندې نه دی، لکه څنګه چې انسان عادي ژوند تېروي. هغې وخت کې دا څنګه چې کله غوسه شي بیا د انسان ته وګوري څنګه، او په دې وخت کې دا کومې خبرې دا انسان کې دي دا پته نه لګي، دا کومې خبرې چې زه کوم دې کې څه خیر شته او که نه شته، د فایده پکې شته او که نه شته، د دې عاقبت به څه وي، انجام به څه وي، اخري نتیجه به څه وي، د دې جنګ اخري نتیجه به څه وي، د غوسې اخري نتیجه به څه وي، دا هم ته پته نه لګي. نو ځکه په دې وخت کې په دې باندې شیطان غالبه شوی، د ده په رګونو کې شیطان وي او شیطان به کې چلن کوي، بلکې شیطان پرې غالبه شوی. دا انسان چې څه خبره کوي، شیطان ورته نه وایي بس هغه کوي. دې وخت کې ورته مقابله نه کوي، ته به دې وخت کې انسان ته ډېر نرمې خبرې کوي، مینه محبت به ورسره کوي چې دا یو غوسه ختمه شي. ځکه زموږ ابدي ازلي همیشه دښمن هغه شیطان دی چې دا زموږ سره همیشه دښمن دی،
او وی با تر قیامت را سپوری الله سے دعوادہ کرشتانا بندگان بزبوم راکوم ولا اگلنهم ولا امنینهم ولا آمرنهم فلیبت کن آدان الانعام ولا آمرنهم فلیغیرن خلق الله دا بزبوم راکوم دا استا بندگان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا شیطان زمون دشمن دے نمو بدا شیطان نقش قدم بانی نسو جارمون تکمی خبری گرنین و مزان ساتو دا دینا بس دیو شیطان سوا اسی زمانم بولا او زو غسیم و مزان نبویگم نا نو تبا دا غسناکو انسان دا غسا بکمه طریقه ختمه کی اولانی طریقه و تدابیر او د انسان د غسې د ختمولو ذریعه او سبب بس چې تذکیره بالله سبحانه وتعالى والدار الاخره د الله رب العالمین اغا عقاب او د الله رب العالمین طاقت به مخه ته کړي انسان ته د اخرت یې رب ته ځکه واچي د الله د غضب نه بویری ورته ووایه د الله بنده څنګه چې ته غسه کوې وړاسې او خالق شته دی بعضې غسو باندې به انسان راګیری الله نے یہ رسل کے پیدا کی آخرت طرف توجہ برابر کی ذکر کرے چی انسان دوسش نو پا دی وقت کی تا تا مسئل دا انسان دانتا بے بے با حیدر ہوئی چی یہ ممدہ زیمہ آنا سیب دے بے بل چاہ غم نہ کری نو تا بے پلار کری نو تا موخ کری نخ پروان کری نو مشران کری بس بے اتا زان کری چی ممدہ زیمہ پر طول خاندان کم زیمہ و پدی محلہ کم زیمہ و پدی علاقہ کم زیمہ زکا حسین دا نور خلق و دا بیا خلق نخکاری، سری و تا نخکاری حدیث کی رازی دی مسلمی و روایت دی ابو مسعود البدری رضی اللہ عنہ فرمائی چی کنتو اضرب غلاما لی زمائی غلامو چی اغمائی و رزوها وی او چابق مادی موها و لخت مادی موها وی فسمعتو صوتا من خلفی ما دا شاتر من وواز وریدا کلمی دا غلام و هغه نشاط می आवाज اورید لیک دا आवाज می زه بوینه شم و دې خبر او دې आवाज می زه بوینه شم د اوسې دا او اوسې می زیات و و چې کله ما و بدلې او دا چا چې ما دا आवाज و دا نږدې چې ګور و فإذا هو رسول الله و دا الله نبی محمد علیه السلام و کله چې هغه ما ته ویل چې یا ابا مسعود اعلم ابا مسعود سان په دې خبره ابا مسعود دا خبره دې سره وکړه اعلم ابا مسعود اعلم ابا مسعود ودغ خبر اسا زمان دل اسنا اچابك او غلخت او ورزيدا او ما تدعو الى الله سبحانه وتعالى ودير قادر ده بتا باندي تدي غلامنا تجد غلام ده بسك الله دير قادر ده او ده الله قدرت زيد ده ده الله طاقت زيد ده حسنا جه قل طاقت كده راو نسي ده غلام بوجه ده راو نسي فكره جمع ده كلمات وغده ده نمائو الى لا اضرب مملوكا ابدا زودين ابدا هيچرتا غلامان نواما خپل مرایم بنوا او یو بل روایت کې دا الفاظ راځي او هو حر لوجه الله بس دا غلام ما ده الله ده رسال پر آزاد کو دا غلام چې ما سره دا ما آزاد کړ الله رب العالمین ده رسال پر نو کله چې انسان غصه شو او قهر باندې کړ الله ته خطر ته بیان کړ دا الله نه یره ورځ کې پیدا کړ نو دې د وجه په دغه انسان هغه غصه کمش یو بل واقعه کې راځي او عینا و یو ورځ راغله د عمر رضی الله عنه دربار او عمر رضی الله عنه دی ویل چې دا خلیفۃ الثانی ای عمر رضی الله عنه ته مو سره انسان به سلیم نه کې او ساده به سلام دی انسان نه ته مو پورا حق نه راکې انا عدل نه کې و عمر رضی الله عنه غصه شو فغضب عمر حتى هم عمر رضی الله عنه غصه شو دا اراده مو چې دا زوسو د وهلو اراده وکړه دې کې دا وعینا ورا ورو چې هغه خور ابن قیس نامه و هغه راغی هغه ته یې عمر رضی الله عنه ولتاد الله رب العالمین کتاب کې دا آیت نه دی لیدلې خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين خلقته عفوك وما فيك و نخلقته ما فيك و ترزلك و من محبت وسرك وهذا من الجاهلين هذا قال كرم دي اسماء تروك هذا الجاهلان وبالخير دي جهل دوش فو يشبه دي
هذا عمر اللي صفات كده كان وقافا عند كتاب الله دل كتاب ده بيان بي وقلم مخكي بخبر لك ولا بيسلك انك ولا بدل كتاب ده بيه من قالوا كل شيء انسان وسشي من بدل وقت كي نصيحه تزورته نرم خبره تزورته داس خبره ورقه تزوري مطمئنش او خبري باثرك لك واقعك رزيد عايشه زمانها اغا يورز ناس تو محمد عليه السلام تبازي ابو دراغ له چلو در السلام عليك يا ابا القاسم فتابع عندي قرقي نبي عليه السلام دي خيره يتدي بماش نبي عليه السلام ولا جواب عليك فتابع دي قيسي جدي ما تو ويدا عائشة زنا سخت او غصا شو وقهر باندې شا او خبري ودا تيزي وكي دالا نبي تو فرمايل چې غصا ما تو عائشة ما غصا كيگا أقول ألم تسمع ما قال إذا الرسول تال دي خبري وانا ولا يجدي تسير إذا تدا خيري وكل نبي عليه السلام ده بلا قد سمعت بالكل ما وارد لي وما ولا جواب ما غش يورك كم جدي ما تخيري وكل ما ولا غش جوابك أو سمعت واتو نبي عنا بخبري خبري وجه وسكي كما إذا بسي خبر عن هذا سورة النار مانداس أو يبلي رواية كذي النبي عليه السلام عائشة عند فر مهلا يا عائشة انتظارك وصبرك وصبر مكار ولا وجد هذا فإن الله يحب الرفق في الأمر كله الله رب العالمين نرمي خوخي بطول كارنكي بطول كارنكي الله رب العالمين نرمي خوخي أواغ جاسا منك دي جاءك نرمي صفتي نتقو سمك ونرمي زنك بيداك لدي وجنا امام النووي رحمه الله فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دا وینا چې عائشه ته وفرمان مهلا يا عائشه دا وینا چې ته وکړه په دې کې د نبي عليه السلام د پوره اخلاق او د برداشت یوه نمونه ده چې د الله نبي څومره صبر وکړه او څومره برداشت وکړه هغه ته خیرې کوي د الله نبي غلی دی سلام علیکم جواب وکړه په دې کې د الله د نبي هغه پوره اخلاق یوه نمونه پرته ده بله طریقه چې انسان غصې ته اوس نرمې خبرې کوه الرفق به في حال الغضب په داسې حالت کې اوس ته نرمې کوه چې هغه غصې نرمې خبرې ورسره کوه ځکه انسان چې کله غصه وش او انسان غصه ځکه ورځي چې څه خبره باندې به غصه شوی خو انسان نه غصه کېږي څه خبره منځته راغلي څه واقعه به راغلي نو انسان به په غصه کلي دي وخت کې ورشه نرمې خبرې ورسره وکړه لکه حدیث کې راځي فإن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه نرمي چې ده نرمي دا انسان له ښکلا پیدا کوي او کله صفت چې کوم انسانانو کې یا دې وقت کې ورته د تلقین ورکړه د کلمې اعوذ بالله د تعوذ د کلمې تلقین ورکړه لکه نبي عليه السلام فرمایي چې ماته داسې کلمه معلومه ده که چېرته څه دي کس ته وښیم دې دا غصه به ختم شي الله سشهد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو قالها لذهب عنه ما يجب لا مسكتو ولا ختم شيء دي وكلمة دي وجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شيطان ده مرد وبيع مسك ختميني ده غصي وقت كي ده الإنسان سر داس خبر يقول ده خوش تبعتي خبر يقول داس أسلوب استعمال أول كي ده الإنسان بخوش تبعتي وخوشالش يورس تفاطمی رضی الله عنها و علی رضی الله عنهم اسکی خپل کې د اختلاف را لیس خبره باندې خپش جو منه نو د الله نبی محمد علیه السلام را لیس کور ته د فاطمی رضی الله عنها کور ته ورته وای چې علی رضی الله عنه شو نو دا ته وای چې کان بیني و بینه شیون سما دا غیر ما بین کیس خبرې را لیس تیز خبرې تیز شوې نو په بارو بدله خپش النبي عليه السلام تقول هذا هو دليل أين ابن عمك؟ أترجو إذا سشو يعني شاعر لك راس مقابس نغلت لهم هم ماسك إذا خبرنا لا بار وقت النبي عليه السلام يقول صحابي ولي قشبه قتر قتر قرأ چرت لي جاقي هو قد أغاق مجد كبروت رأى النبي عليه السلام قال وقتوى جاقه علي رزيان مجد كبروت النبي عليه السلام وقص لعب دا علي رزيان قال چنگوري دا اساده چې کوم دې کوم جامع غل لګې دې شوی دی او دا چې دا بلای مبارکه په خاور نه ناولې شوی دا نه ده شوی دا د کبروت په سبب کمان صحابه خدای سي ته کیوا هغه ته ډول به دې نه وي سوپی نه وي پس مکه او پراته خوب نه وکول د الله نه ګرانه دا خاور ته لګې کړي
لاس من املا ولا وي اور دے کم ابا تراب کم ابا تراب کم ابا تراب اے دے خاور املا لا پاسیگا اے بو خاور کے سانتا اور دے پاسیگا دے خاور نا پاسیگا علی زم بو مجی دا کلمہ دا اللہ دے نبی جمال دا لا قبر کو دے ابا تراب اس مارے سخوش او ما دا وچ پیدی نا بچا دا ابا تراب دا قسم اس مارے کو کو زکا جی دا ما دا انا دی دس وقت کرا کر سخاپو ما زی بو خاور مانی کاکر مرانا مانی خاوری سپا کلمہ دا ابا تراب پاسیگا خاور بلارا او دینا مستوى علی رضی اللہ عنہ تدا کلمہ دیر خوخ و تراب دلتا امام عینی رحمه اللہ فرمائی چی دادا بخاری شارح دے فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا کور ترالے او خبری لورتا ہوئی چی اینا ابن عم بک اگا ترزوی دیسے شو و حالان کی دی علی رضی اللہ عنہ خود دی فاطمی رضی اللہ عنہ ترزوی نو تا خود نبی علیہ السلام دی ترزوی خود دی کی مطلب دار چې نبی علیہ السلام او ته ګورا ځان له دستا خاوه نه دی بلکې دی دستا رشتہ داری دا زما ترزوی دی قرابت خیر ساته د قربلي خیر ساته یو تر دستا خاوه دی په تر زما ترزوی دار چې نه ونه وزي ذکر ته ذکر وکړو امام عینی رحمه الله فرمایي چې دی حدیث کې ولا خبره دا ذکر کړی دا چې په دې وخت کې چې انسان خپې ته د خپل نوم کېده لکه الله نبی دې چې پاسې کې د خاوه بلا ابا تراب اسی مناسب لفظ استعمال او جل انسان به خوشاله شي اخفغان د زړه لري شي او یو خوش ته بیتی کول دی وخت کې وکړې دی وسنا کې انسان مخ کې بل طریقه دا ده چې کبي انسان وسره ته ور شاته وایي چې وسه کې خیر نشته دی او دې کې اشتا بر اجر کې نه دی اجر دې کمې دی ثواب دې کمې دی نیک اعمال ته نقصان رسیږي نه هغه د خپل عملونو د بچکول د وجه خپل وسه پریږي کواعد کے راسی مشهور واقعات د عائشہ زنه کله چې منافقین په تهمت ولګاو عائشہ زنه په تهمت ولګاو نو په دې کې مستح دا هم د منافقانو د ایدو کو چا شاید شوی دا کار داسې شوی نو کله چې ابو بکر زنه مو چې د پوی شو چرکا مستح منافقانو مرګره دي وی والله لا انفق على مستح شيء زبدین الله مستح ان خرچنه کوم حالانکه او بکر زنان با مستح بانی خرچه کولا غریب و پیسی که ور کولی نفقه بی ور کولا دین با دی قسم و جزا و بدی من زنان را خرچه نکو دی مستح بانی بزنان را خرچه نکو وجه دادا که دا زما دی لور او منافق لور پا خلاف را پاس منافقان مسلمان گره شو نو کلا چی اقی قسم با دی خیر نا غصه دی کنا دی خیر نا قسم و جزا و خیر نا ور کن دیگه اقبل اجر تک مسلم بسیدو الله رب العالمين ده آيات نازل ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين ده آيات الله رب العالمين نازل بآخر كده الله فرمي وليعفوا وليصفحوا ما فيك وهي در قزرك وهي وضع وجد هذا شيء وقت ده نبري الله تعالى مينه وقال الله تحبون الله تده نبري جل الله تعالى مينه وكي بدي بارف الله تعالى مينه ومحبتك فما في باندي فالصبر باندي تحمل باندي در گزر باندې او پدې باندې الله رب العالمین مینا کوي دوی ما چې دوی ما خبر دا و او الله غفور رحیم بر الله بخنم کوي ان یغفر الله لكم الله بد گناهونه معاف کی خطاین به تمام کی درجه باندې اوچت شي پدې باندې انسان درجه اوچت کی صبر باندې اوسې نه کول باندې انسان درجه اوچت کی ځکه انسان چې اوسه شي ځان نه کوي دغه کنځل کوي کله چې انسان کا ضرور دغه اجر او ثواب خرابېږي هغه ته نقصان رسېږي اجر دی بیا دې کې حسد پیدا کېږي کې نه پیدا کېږي څه د وجې د غصې د وجې د غصې د وجې د هغه انسان ټول ښه کارونه چې کوم د هغه شاته غورځېږي بیا او حسد شروع کړي کله چې انسان حسد شروع کړي د الله نبی فرمایي دا داسې نیکي خوري لکه څنګه چې اور لرګي دا حسد نیک اعمال خو دی انسان نیک عمل نه خرابوي ولا لکه څنګه چې لرګي اور ته کې دی اور سیزي دا رنګه ته چې کوم نیک عمل کې دا په دې اوسې د وجې د حسد د وجې د کینې د وجې د دروغ د وجې د چغلې د وجې د بهتان د وجې د تهمت د وجې د سود د وجې د زنا د وجې د بد افعال د وجې د وجې خرابېږي ستا د عملونه ستا د نیک عملونه دا بدی د وجه خرابې بل طریقه نشته ده کتر چې سما عملو دي محکوش او سما عملونه کې دي نور تر کې راشي او سما عملو دي نه خرابې دي ته څه وکړه
بل مسلمان تکلیف مور کوا نو ته څوکا بل مسلمان ته zarar مر سوا نو ته څوکا بل مسلمان ته استاد جبینا استاد لاس نه تکلیف نشي په حدیث کې راځي مؤمن او کامل مؤمن هغه دی چې دا غید جبینا مسلمانان محفوظي دا غید لا سنه محفوظي فدا استاد ایمان او پوره دلالت کې په دې باندې استا کامل ایمان دی چې استاد جبې د وجه استاد لا سنه د وجه خلق محفوظ دي او استغفر عمل نه په دې باندې بچ کیږي دا ټول عمل تو رکات موږ باندې کړي او دی یو قمقل انسان د وجه د بي وقف انسان د وجه تا د وسو کې تر اوره کیږي دا غید اوسې جواب کې خپل عمل و برباد کی نه همیشه لپاره د اوسې نه کولې سی په ځای کې پیدا کړي دې سره زموږ وخت سره تر رسیدو باندې ان شاء الله را روان پروګرام کې موږ سره اوسېږي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.